السلام علیکم گرانو کتونکو زیم شیرین زاده او د سوات د سیمه نستاو سره نیخ پنیغه سوچ ما اوري سوچ ما اینه غوته په دلو دلو سلامونه د سوات په حواله سره بنن خبره کومه د والی سوات په حواله سره چې داغه پور نومو میاګول عبدالحق جهان زیب نو نن داغه برسی هم دا په 14 ستمبر 1987 کې هغه پات شیو او نن 14 ستمبر 2020 ته په هغه ورځم د ګل ورځ نن هم د ګل ورځ ده نو دا یو عجیبه اتفاق ته او په نننۍ ورځ باندې حکومت پاکستان داغه په لازوال خدماتو په اعتراف هغه وکړو او د په حق کې ټکټ جاری کو نو په دې باندې د سوات خلک چې کوم دی د خوشحالۍ اظهار کوي او د حکومت پاکستان شکریا ادا کوي چې یاره داغې د خدماتو اعتراف وشو په دې ډاک ټکټ په ادا کول سلسله کې چې کوم دی نو میاګول عدنان اورنګ زیب کم چې عدنان باچا و تمنګ وایو هغه په دې کې ډېر اهم کردار ادا کو او تیر شو درې میاشتو نه هغه جهد وکړو او بالاخر هغه ټکټ نن جاری شو په دې کې د مراد سعید هم کردار دی هغه هم په دې کې خپل یو رول پلے کو هغه ډاک ټکټو په جاری کېدو کې دا هم یو حصه ده نو نن د سوات خلک په دې خبره ډېر زیات خوشحاله دی زه به ستاسو سره لږ غوندې تعریف وکړم چې یاره میاګول عبدالحق جهان زیب کم چې والی سوات وو د خدمات سو او د ته ولې مطلب دا دی دا ټکټ نن دغه په د خدماتو په اعتراف کې د پاکستان د پاره جاری کړی شو ولې چې خو ځان له حکمران وو د خپل ریاست یو بادشاه وو نو د هغې په حواله سره زه لږ تاسو ته خبر وکړم چې کله پاکستان آزاد کړی شو او پاکستان ته امیر نو جاری وو نو په دې کې مطلب دا دی چنده عقیده چې یاره د پاکستان د دغه دپاره چنده وکړی شي نو په دغه موقع باندې کله چې چنده وشو نو هغه انتهایي زیاته کمه وه خو بیا هم بهرحال په هغه وخت کې زمونږ والی سوات 400,000 روپۍ راواغستې او هغه دا وکړو ورکړې او دی وی چې دا د سوات د خلکو له طرف نه دي نو د سوات د خلکو له طرف نه چې کوم دی 400,000 روپۍ چنده د پاکستان د تعمیر نو دپاره په هغه وخت باندې هغه ادا کړه او نور هم د هغه په دې حواله سره لازوال خدمات دي کله چې زمونږ سابق زمونږ چې کوم مرحوم وزیر اعظم لیاقت علی خان چې کومونه هغه وته په دغه موقع باندې وینا وکړه چې یاره موږ ته د جګ تیاری ضرورت دی نو په هغه وخت کې زمونږ والی سوات میاګول عبدالحق جهان زیب صاحب چې کوم دی په هغه وخت باندې یو جګ تیاره واغسته او هغه جګ تیاره چې کوم دی نو د خان لیاقت علی خان خزلې ورکړه او په سیالکوټ کې حکومت پاکستان د هغه جهاز نوم هم جهان زیب کې خوده شو نو دا د هغه خدماتو د پاکستان د جوړېدو د پاکستان په تعمیر نو کې دغه خدماتو کله چې سونه جنگونه راغلي دي نو د پاکستان د پوځ سره شانه بشانه د سوات چې کوم ریاست و دغه پوځ بو سره ولاړو او پای کې جنگېدلې دی وسره د دې زنده مثال دا دی چې د دې ډپټي آرمي چیف چې کوم وو د ریاست سوات ناغم د کله چې 1965 جنگ و یا 1970 جنگ و نو په هغه کې هم دغه کس چې کوم وو هغه هلته شهید کړی شو او دغه قبر اوس هم هلته پروت دی نو دغه حواله سره لکه ډیر زیات د پاکستان دا خدمات د پاکستان د جوړېدو لپاره د پاکستان د تعمیر نو لپاره دغه د خدماتو نن پاغه په حواله سره ډاک ټیکټ جاری کړی شو نو خلک په دې باندې ډیر زیات خوشاله دي او هغه دا اعتراف کوي چې یاره د پاکستان د شکریا ادا کوو چې یاره د والی سوات په حواله سره هغه ته ډاک ټیکټ جاری کړی شو بلخوا به زه ما د عدنان اورنګ زیب سره خبرې وکړې کوم چې عدنان باچا وته موږ وایو زه ورته باچا په خپله یم ټول خلک ورته باچا وایي د هغه ځان له کوششونه وو ځان له د هغې دپاره محنت وو او هغه ووی چې یاره دا ټیکټ چې کوم دی نو دا سوات د خلکو د خدماتو اعتراف دی ولې چې حکومت پاکستان دا وګڼله چې یاره د دې څه خدمات شته نو د سوات خلک کله چې دا ادغام 1969 کې چې کله ادغام وشو نو هغه وخت کې اوس خلک خپه دي یا خوشحاله دي هغه بله خبره ده خو اوس هم د دغه خاندان خلک اعتراف کوي او خلک دا وایي چې د خاندان پوره خدمات دي د تعلیم په حواله سره ده د هسپتال په حواله سره د سړکونو په حواله سره هغه ډېر لوی خدمات دي زمونږ سړکونه که تاسو وګورئ د ریاست سوات د دور اوس هم هغه ټرافیک زیات دی او بیا هم
دا ټریپک په خپل دا کې چې کم دی نو هغه روا دوا ساتلی دی هسپتالونه لکه زمونږ وګوري نو هغوی هم ډېر په هغې باندې کار مار هغه وخت کې شوی وو او په پوره ملکنډ ډیویژن کې چې کم دی نو دا د نامي ګرامي هسپتالونه اوس هم هغه هسپتال د ملکنډ ډیویژن دغه چې کم دی هغه کور کوي داسې سړکونه که زمونږ وګوري هر ځای ته سړک تللی د بجلی نظام د ټلیفون نظام ټول هغه وخت کې مونږ لکه هغه داسې حکمرانی کړې ده چې خپل قوم یې ایجوکیټ کړی وو هغو ته یې سم پابندیانې نه وي او خلک اوس هم د هغې اعتراف کوي او دغه وجه ده چې د سوات خلک اوس هم د دغې خاندان سره محبت کوي او د هغو د خدماتو اعتراف کوي نو په دغې حوالې سره زما په خپل خیال چې دا یو ډېره خوشاین خبره ده دا د سیاست نه او د هر څه نه بالاتر خبره ده چې د سوات خلک هغه په هره پارټۍ کې خو د دې خاندان سره یو خپل عقیدت او محبت او د هغو د اباو دا سره یو ډېر خپله یو پیرزونه او خپل دغه محبت ورسره لري نو دغه وجه ده چې نن د سوات خلک ښه پوره خوشحاله دی او د حکومت پاکستان شکریا ادا کوي زه بلته دا خبره واضح کړم چې په سوات د پاکستان په جوړېدو کې د کشمیر په آزادېدو کې دا کمه حیثه چې آزاده ده په دې کې هم د سوات خلکو تللي دي او هلته جنګونه کړي دي او هلته هغه شهیدان شوي دي زه تقریبا د نن نه یو دوه پاکست په میاشت کې زه نیلم ویلې ته تللی وم شاردا کې زه وم نو په هغه شپه باندې 14 اگست و په 14 اگست باندې انډیا له طرف نه ماټر ګولۍ راتاوي شوې نو خلکو کې خا پوره خوب او حراس پھیلاو شو په ټوله کوسونه سیاحان چې سیلګري چې خو بیا هلته کې موږ سره پوځیان سره میلاو شو نو ماته هغه ووې چې دلته کې ستاسو د نیکونو او ستاسو د خلکو پوځیان د قبرونه دي او هغه دلته شهیدان پراته دي موږ هغو ته ګورو نو زموږ حوصلې نور هم بلندېږي د کشمیر خلک هم دا ګڼي چې د سوات خلک راغلی او دا علاقه آزاده کړې وه نو د سوات د خلکو یو ډېر غټ کردار دی د پاکستان په جوړولو کې زما په خپل خیال ده چې د دې اعتراف کول لازمي وو او هغه نن وشو په لوی الله وسپارم چې چېرته یې خاد او آباد اوسئ خوشحاله اوسئ د یو بل هم خیال ساتئ او د خپل ځان هم خیال ساتئ الله حافظ د عدنان صاحب یو انټرویو د هغه وګورئ 14 سپتمبر دی او د نن ورځې خصوصیت دا دی چې نن د والی سوات میاګل عبدالحق جهان زیب زمونږ نیکه او د سوات سابقه والی درې دیرشمه برسي ده د هغوی چې کوم د سوات او د پاکستان لپاره کوم خدمات دي هغه د چا نه پټ پناه نه دي د هغې طرف ټوله دنیا هم کوي پاکستان هم کوي او د سوات عوام هم کوي خو آخرکار د هغوی د وفات نه 3 کاله پس حکومت پاکستان د هغوی په حق کې او د هغوی د خدماتو په اعتراف کې یو ټیکټ جاری کړی دی د 100 روپو په کم باندې چې د هغوی تصویر دی او خصوصي لیکلي دا دي سروسز ټو د کوز آف کریشن آف پاکستان هغه خدمات چې کوم هغوی سر انجام ورکړي د پاکستان د جوړېدو دپاره نو زه د سوات قوم ته مبارکباد ورکوم چې دا ستاسو اعتراف دی د حکومت پاکستان ستاسو د خدماتو ستاسو د جذبې ستاسو د وفادارۍ او ستاسو د ورکړې نو د دې مختصر غونډې پیغام سره زه تاسو ټول مبارکباد پیښ کوم او ورسره ورسره زه حکومت پاکستان ته هم شکریا ادا کوم چې هغوی زمونږ د مشرانو او د عوامو د خدماتو اعتراف وکړ د دې سټمپ د جاري کولو په شکل کې